دا غریب یقین پرب کا دا مسافر چې کم دے دا د دی وطن د خاطر الته گپروت ته قسم په خدای زده ته قسم خورم نن چې دا دا غټ خېټی دی لاړ شو درې ورځې دی بغیر بچونه دا مسافریو کې د غزې کې قسم په خدای کې وکړه بغیر بچونه بچی دی وسره می د خپل وطن نه دی در په در شي دا غد در دلته کی معلوم شي نو د دې غریب د دې مسافر سره خو څنګه سره مرسته دومره وکي ګر السلام علیکم ملګرو نور واحد یم او دې وخت کې په سواد کانجو کې د پاسپورت دفتر مخې ته ولاړ یم نننې پیغام چې کوم دی هغه د خپل وزیر اعلی خیبر پښتونخوا محمود خان په نوم باندې دی چې دلته کې کمی کمی مسلې دي د پاسپورت دفتر کې کم بار نه راغلی مسافر دی کم ځان مسافر کوي د دې ملک ته خاطره زه به دا خبره وکړم چې دا ملک چې کم دی نن سبا صرف او صرف په مسافر روان دی که دغه مسافر راونه لیږي نو پاکستان صرف او صرف یو هوټل پاتې شو دی چې بهر نه به روپۍ راوړي او دلته کې به پرېږدي او دا خلک به یې خوري او بیا به چې کم دی دا ملک په مخ په وړاندې روان وي که هغه زموږ د ملک خزانه ده او که هغه زموږ د ملک تقریبا په سو کې 80% کو پیملیانې چې دي هغه په اوسر د مسافرو پیسو باندې چلیږي نو دغه مسافرو لکم دلته کې زمونږ وزیر اعلی زمونږ اعلی حکام سره لیپ ورکي نو دا به د هغوی دپاره څه نه څه معمولي د سردردي به یې لږه شانتي کمه شي نو د ټول ناول دلته کې به مسلو له زه راشم زه راغلی وم تقریبا د نن نه 12 کاله مخکې ما پاسپورټ جوړ کړی او دغه 12 کاله مخکې چې زه راغلی وم نو زما په سوچ کې دا خبره اړونه چې دلته 12 کاله مخکې او 12 کاله وروسته نظام چې کوم دی په دې کې بهیڅ تبدیلي نه راغلی ما خو یې ډېره غټه تبدیلي وه پکې راغلی او د ټول ناول چې زه سهار رالم دلته کې د ماشومانو پاسپورټونه مې جوړول نو ګاډ والا ګاډ راته وی چې تا داخله کړه نو ما وی چې نه نه مې ده کړی خو به کو داخله کې سیدي راغلی زه داخلې لیم نو ما چې دلته داخله نه کیږي نو ما چې کوم ځای داخله کیږي وای چې دغه ته بلاړ شي کانجو چوک ته هلته کې نیشنل بینک دی جي او هلته کې داخله کیږي او د دې ځینه تقریبا نیشنل بینک په 8 کیلومتره کې دی چې یو سړی غریب سهار راشي دلته کې چې زه به نمبر ونیسم نو دلته به نمبر نه نیسي د ټول ناول به بینک هلته کې نمبر نیسي هغه ځینه چې ته وزګار شي نو بیا به دلته کې راځي نو ما دغه تبدیلی صرف شوی ده چې په 12 کالو کې دا دفتر چې کوم دی دفتر نه دی دا خو نیشنل بینک دی او دغه بینک چې کوم دی د منګوره کې هم دی اوس کانجو ته ترانسفر شوی ده جی نو ته به لاړ شي کانجو ته چې لاړ شي نو هلته کې به 2 کسان صرف نه شي یو به کیشیر په دلته په کیشیر به کاونټر باندې به ناسي او یو به منیجر ناسي جی نو داسې نه ده چې ته به روپۍ ورکړي او تا له به د 15 کالو د پاسپورټ دپاره داخله وکړي هلته کې به جي ته ځان کینې او پاڼې به وګورې درې پاڼې به ډکې کې په خپله به ډکې کې زما په شانتي ناپوهه سړی چې نو هغه هلته اډو ډکولی شي نو پوه شوې هغه به د بل سترګو ته ګوري چې یاره دا سړی به اوس زه ووایم ورته که نه په د ځانه تعدید او چې ووایې ورته جو ویم یاره په ما ډېره تعدید جي یو ته مینت بل ته مینت درې پاڼې به ډکې کې یو پاڼه به د ځان دپاره ډکه کې یو به د بینک دپاره ډکه کې او یو به دا بینک والا بیا زما په خیل سرکاري دفتر ته لیږي د هغو دپاره به ډکه کې دغه درې پاڼې به هغو له ورکړي هغو په مهرونه ولګي ستانه به روپۍ والي 25 روپۍ دی که 100 روپۍ د هغې بینک فیس هم دی جي هغه ځای نه به دی بیا راروان شي دلته کې به دی لینډ نه راشي نو دی لینډ نه چې دی راشي او نمبر ممبر راشي نو هلته کې به دته ووایي څه جوړې پاسپورټ جوړم خپل شنادي کارډ نقلونه دي دا زما اوریجنل شنادي کارډ دی جي په ټوکن باندې دلته کار نه کیږي زما اوستا او چې داسې څه نه څه بوټ پاله شي نو هغه بیا په ټوکن باندې کار کوي زما د مخې درې څلور کار نه وشو په ټوکن باندې او تا لی نه کوي چې ستا څوک آشنا نه یا دی هغه روکړه نه یې ورکړي نو نه کوي بیا ښه که نه نو دلته کې به بیا تشنادی کارډ ورکړي چې پاسپورټ جوړم ښه پاسپورټ جوړی صحیح ده دغه وکړه د مور پلار شنادی کارډ نقلونه دا واله جي نو که ته وایې چې یاره صفا خبره به وکړم یاره مور مې مړه ده یا پلار مړه خو نقل یې دا ده مړه ده اوس اور شاله ډیث سرټیفیکیټ جوړوه ډیث سرټیفیکیټ پسې به جي بیا ورک شي بیا به 2-3 ورځې ډیث سرټیفیکیټ جوړی په یو ځای کې او په بل ځای کې او کونسلر نه او یو نه او بل نه او بیا چې راشي دلته کې نو بیا به دغه وکړي دا پارمونه مارمونه د خیر سره جمع شته به چې خلاص بشم نه بیا به اټیسکی ده اټیسټریشن خو زه خیر دی یو نظام دی معلومات دې ټیک ته وشو خو اټیسټریشن د داسې نه مني څوک چې اټیسکی نو د هغه شنادي کارډ نقل به هم راوړي نو ما غریب سړي له څه ویم که څوک شنادي کارډ نقل راکړي خپلو او په ما باندې یا څوک اعتبار وکړي خو چې چا هغه چا خبره وي د هغې
غړ زیړی جو هغه باندې خلک کوي جو هغه پسې به بیا ګرځي. نو لکه اټیسټیشن ټیک دی خو اوس دغه اشنادي کارډ نقل شو. بله دا ده چې زه به وزیر اعلی په نوم باندې دا یو پیغام ځکه هم ریکارډ کوم چې دلته دې خلکو ته دومره سهولیات ورکړه چې دې ځینه دا خواږې چېرته دفتر جوړ شي او دا خلک چې کوم دی خپل هغه داخلی دلته کې کوي. یوه دا خبره شوه. بله دا دې وکړی شي چې دا په زول یاد چې کوم دي دغه کم ما چې دا ته ووي چې د شنادي کارډ دا نقل او لکه دا قصې مسلې چې کوم دي دا دې ختم کړی شي په دومانې زور راوستی شو. نو دا به هم د دې غریب د دې مسافر دپاره زه به ویمه چې لکه هغه سردردي به یې لږه شانتې ختمه شي. بله دا ده چې یو سړی به پنځه شپږ بچي به له خدای ورکړي د واده به شل کاله شوي. دلته به راشي واده ماشومان لو پاسپورٹ جوڑے خزی لو پاسپورٹ جوڑے خا خزی لو پاسپورٹ جوڑے راکا د دې دغه راکا نکاح نامه سر به کار ده. یاره به نکاح نامه شل کاله مخکې د چې دا نادره ده دغه جوړ کړل د شناتی کارډو دائم په دقې نکاح نامه جوړ کړل او استاد قانون په ریکارډ کې دنه دا خزی چې کوم ده په دې سړی پسې پلانی سړی پسې خطه ده او دغه بچی په پارمبي کې خطی دي. خو نه ذلیله کول لازمی دی ولی چې غټ غټ خاماران دي پکې لس دولس کاله مخکې چې کم خاماران ناسو وم اق خاماران پکې نن بیا ناستی. نو زه د خپل وزیر اعلی په نوم دا پیغام بار بار زیم چې ریکارډ کوم چې هغه دې د دې خبرو تپوس وکړي او په دې انکوایري وشي چې دې غریب ته سنه سا سهولت میلو شي. دا غریب یقین پرب وکړه دا مسافر چې کم دی دا د دې وطن د خاطره هلته کې پروت دی. قسم په خدای زه درته قسم خورم نن چې دا دا غټ خېټي دی لاړ شي او درې ورځې دي بغیر بچونه دا مسافري وکړي د غزه کې. قسم په خدای کوي وکړه بغیر بچونه بچی دي وسره مې د خپل وطن نه دي در په در شي د هغه دي در دلته کې معلوم شي. نو د دې غریب د دې مسافر سره خو څه مرسته دومره وکړي کنه چې یاره بله ورځ دې د دې ملک سره مینه پیدا شي او لکه مړه مال افسوس راشي په دې خبر باندې. یقین وکړه مال ډیر زیات افسوس په دې خبر راشي چې نن د دې مسافر سره او د دې غریب سره او دلته کې دا رګړاویږي. په بهر ملک خو ما پنځه شپږ پیرې دا پاسپورټ جوړ کړل دی پنځه شپږ کاله زموږ بیسیانې بهر دي. نو خو چې د دغې مسافر سره هلته کې کومک کوي هلته ورسره مرسته کوي صرف دا خپل دغدغه به ویسي دا د شناتی پاسپورټو ټک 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 سیب د نوالی او تا ته به ورځ وښایي چې ارجنټ جوړ کړی او دوه ورځې بعد درې ورځې بعد دا به ستا کور ته در رسي ستا دیرې ته به دغه پاسپورټ در رسي ستاکې بیا راتله نه یې واپسو پوه شوې. او دلته به پسې بیا راځي او بیا به هغه لنډ کې ولاړې دلته کې بیا د دلته کې داسې چلله چې د چا سره شپږ پاسپورټونه واقعه شپږ به ساتي د دې کې یو هم نه پنځه پاسپورټونه پنځه به ساتي چې څو پاسپورټونه به ټول دلته راوړې نوي کول لپاره چې ګوري به چې یاره دغه نمبر پکې نشته او پکې نشته بیا به اخبار پسې ګرځي. نو مهرباني وکړه یاره په دې مسافر باندې دومره رحم وکړئ چې دی د دې ملک دپار لګیا دی قوم دپار لګیا دی. ما اول کې خبر وکړه چې دی نه هوټل جوړ شوی دی صرف هوټل دی. نو لکه دومره خو ناانصافي نه پکار او انشاءالله بله ویډیو به د دې خامارانو باره کې جوړوم چې دوی په کومه کومه طریقه باندې خلک لوټي او په کومه طریقه دوی خلک راسیاري. دلته به بیا په هغه لنډ کې ولاړې. نو لکه دا قصې مسلې خو پرېږده خو لکه د ټول نه اهمې مسلې چې کومې دي یو دلته کې خواږې دفتر جوړ کړی شي چې دلته خلک داخلي کوي. بله اهمه خبر دا ده چې دا په زول ډاکومېنټس په خلکو باندې نه راغواړي پوه شوې. یو سرټیفیکیټ او بل سرټیفیکیټ او بل سرټیفیکیټ د دې سره دې وزیر اعلی صاحب ته درخواست کوم چې دې د انکوایري وشي چې دې خلکو ته څه نه څه سهولیات فراهم شي. پوه شوې. نو ډېره مننه بایجي د ټولو ملګرو ډېره مننه. خوشحاله اوسئ، آباد اوسئ.